السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. په نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته دا شان طریقه ښیم چې تاسو څنګه کولی شئ چې داسې شان تصویر جوړ کړئ. خو د هغه نه مخکې زه تاسو ته درخواست کوم چې پلیز که تاسو چیرې تر اوسه پورې زموږ د پښتو فوټو ایډیټینګ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ د پښتو فوټو ایډیټینګ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د غنټې نشان هم ووایئ چې زموږ هر یو ویډیو د ټولو نه مخکې ستاسو ته رسي. نو ټیم ډېر نه هرپوم زه خپلې ویډیو طرف ته د ټولو نه اول به تاسو په خپل موبایل کې د پیکارټ اپلیکیشن اوپن کړئ. که تاسو چیرې د پیکارټ اپلیکیشن نه وي نو لینک په ډسکرپشن کې موجود دی. د پیکارټ اپلیکیشن لینک او د لیټ روم د دواړو لینک په ډسکرپشن کې موجود دی. هلته نه هم تاسو ډاونلوډ کولی شئ او که لینک نه تاسو نشئ ډاونلوډ کولی نو بیا تاسو د پلی سټور نه هم ډاونلوډ کولی شئ. تاسو به دا بیکګراوند چې کوم دی دا به تاسو د پیکارټ اپلیکیشن کې اوپن کړئ. د بیکګراوند لینک په زه په ډسکرپشن کې ورکړم هلته نه تاسو ډاونلوډ کولی شئ. بیا به تاسو خپل تصویر راوړئ. داسې سټایل کې به یو تاسو تصویر وباسئ او هغه تصویر نه به تاسو بیکګراوند ختم کړئ. که تاسو ته چیرې د بیکګراوند ختمېدو طریقه نه درځي چې موږ خپل تصویر نه بیکګراوند څنګه ختم کړو نو لینک په ډسکرپشن کې موجود دی. په هغه لینک باندې تاسو کلیک وکړئ او خپل کم تصویر نه چې تاسو بیکګراوند ختموئ هغه تصویر هلته کې پیسټ کړئ. په یو کلیک سره به تاسو تصویر نه بیکګراوند ختم شي څنګه چې زما د دې تصویر نه بیکګراوند ختم کړی دی. بیا به د دې جاز PNG چې کومه دی د دې لینک په هم تاسو ته په ډسکرپشن کې موجود دی. هلته نه تاسو ډاونلوډ کولی شئ. بیا به تاسو راوړئ او دلته کې به یې داسې طریقې سره ولګئ. بیا به تاسو بره چې کوم تاسو ته د برش نشان ښکاري په دې برش نشان باندې به تاسو کلیک وکړئ او تصویر به ځاته داسې زوم کړئ او دا ځای چې کوم دی دا به تاسو ورنه کټ کړئ. او که تاسو چیرې غلطي وشي نو تاسو بیا په ده باندې کلیک وکړئ. د پنسل چې کوم پین چې تاسو ته کوم ښکاري په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او هغه غلطي تاسو واپس اخیستلی شئ. چې کله دا تاسو وکړئ بیا به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ او دلته کې به تاسو اوس راشئ او په دې کراپ باندې به تاسو کلیک وکړئ ټولز باندې او دلته کې به په دې کراپ باندې کلیک وکړئ او دا حصه چې کومه دی دا به تاسو معمولي شان ورنه کټ کړئ. بیا به تاسو دلته راشئ ډراو ته او په دې ډراو باندې به کلیک وکړئ او دا چې کوم دی دا به تاسو بلیک کلر کې او په دې پین باندې به کلیک وکړئ او دا سیز چې کوم دی دا به ورته معمولي شان کم کړئ او دلته کې به راشئ. دلته کې به داسې طریقې سره یوه لکیره جوړه کړئ. سوري سیز لږ غټ دی نو سیز به ورته نور هم لږ وړوکی کړو. نو سیز مې چې ورته کم کړو نو دا به تاسو داسې طریقې سره یوه لکیره ووایئ او بیا به تاسو دلته کې په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ. د سیټ ته چې کوم تاسو ته ښکاري په ده باندې به تاسو کلیک وکړئ او د اپاسټي چې کومه دی دا به تاسو معمولي شان ورته کمه کړئ چې تاسو د پښو والا چې کومه شډو دی هغه جوړه شي. بیا به تاسو په دې برش باندې کلیک وکړئ. کومه شډو چې غلطه جوړه شوې وي هغه به تاسو ونه داسې طریقې سره ختمه کړئ. نو تاسو ګورئ زموږ والا شډو چې کومه دی هغه صحیح طریقې سره جوړه شوې ده. زه یو ځل تاسو ته تصویر زوم کوم. تاسو به په ټیک مارک باندې کلیک کړئ. اوس تاسو دلته کې وګورئ دا زموږ د شډو چې کومه دی هغه بالکل سیاره چې کومه دی هغه بالکل صحیح طریقې سره جوړه شوې ده. چې کله دا تاسو وکړئ تاسو به بیا په ډراو باندې کلیک وکړئ. سوري په ایډیټ فوټو باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته کې د لیکلو PNG چې کومه دی دا به د دې لینک په زه په ډسکرپشن کې ورکړم. چې کله دا تاسو راوړئ دلته کې په بلینډ باندې کلیک وکړئ او ملټیپلای باندې به تاسو کلیک وکړئ نو دې نه به بیکګراوند ختم شي او دا به دلته کې داسې طریقې سره ولګئ. بیا به تاسو په ټیک مارک باندې کلیک وکړئ او اوس به تاسو راشئ دلته ډراو ته او دا تصویر په خپل موبایل کې سیو کړئ او د تصویر چې کوم دی دا به تاسو د لیټ روم په اپلیکیشن کې اوپن کړئ. هلته کې به تاسو ورته کلر وکړئ. نو دا ما اوس په لیټ روم اپلیکیشن کې اوپن کړو. چې کله دا تاسو په لیټ روم اپلیکیشن کې اوپن کړئ بیا به ټول ناول تاسو راشئ دلته کې په کلر چې کوم دی دلته کې په دې کلر باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته کې په میکس باندې کلیک وکړئ. ټول ناول به تاسو په دې کلر باندې سلیکټ کړئ او هیو چې کوم دی هغه معمولي شان مخکې کړئ زیات کړئ. سچوریشن به هم زیات کړئ او لومیننس چې کوم دی هغه به هم تاسو زیات کړئ. بیا به تاسو په دې کلر باندې کلیک وکړئ او هیو چې کوم دی هغه به تاسو زیات کړئ. سچوریشن به هم زیات کړئ او لومیننس چې کوم دی هغه به تاسو کم کړئ. سوري زیات کړئ معمولي شان او بیا به تاسو په دې کلر باندې کلیک وکړئ. هیو چې کوم دی هغه به تاسو کم کړئ. سچوریشن چې کوم دی هغه به تاسو زیات کړئ او لومیننس چې کوم دی هغه به تاسو معمولي شان زیات کړئ. بیا به تاسو راشئ د کلر ته. په دې کلر باندې به تاسو کلیک وکړئ. دویم نمبر باندې چې کوم کلر دی هیو چې کوم دی هغه معمولي شان کم کړئ. سچوریشن به هم کم کړئ او لومیننس معمولي شان زیات کړئ.
بیا به تاسو په ډن باندې کلیک کړئ. اوس پسې چې کوم آپشن دی په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ. کلیئرټي چې کومه دی هغه به معمولي شان مخکې کړئ او ویګنیټ چې کوم دی هغه به تاسو معمولي شان کم کړئ. تاسو ګورئ تصویر څومره ښایسته طریقې سره رالو. د نننۍ ویډیو دا د بل ویډیو پر خپل ورور عرفان الله ته اجازه ورکړئ. په لوی الله مسپارم. د الله په امان.